السلام علیکم کرانه تاسو نن بازار تاسو ته د کرکټ په حقلبانی او سوه تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کر زب تاسو د آی پی ایل لیگ سه کوم د دغه بقاله په حقلبانی د هندستان یو خبر راغلی دا زید د بقله او چیرته تر سره کیږي د تاریخونه په عزت تاسو وخمه او بل بل ز تاسو د رشید خان په حقلبانی یو خبر درکمه چې رشید خان خپل واده په حقلبانی سه ویلې د سیزه بقله او چیرته واده تر سره کوم او بل ز تاسو د افغانستان په خوانه لوقاره از افغان په حکلا میاو خبر در کما سینن سبا اصغر افغان ډیر زیات خفاده او بلبزه تاسو ته دی زاو الرحمان اکبر من اول ته ډیر زبردست او د خوشحاله خبر ورکما سي په انګلند کې زاو الرحمان اکبر زبردست بولنګ د خپل ټیم لپاره ترسره کړی دا کومر ګریم په چینل کې نوی راځي ټول لمخ کې خودغه چینل در سره سبسکرایب کړئ نور احمد ولد تاسد نجيب زاده درن په حق لبانيو خبر در کومه سي نجيب زاده 13 ورځ د پاکستان او مشاوران سن اي ار واي نیوز کې دغه سي خبر ورکړای د سز پاکستان سوپ لیگ کې د مالو ب قبول دغه د ماله پاره یو خوب د ز ډیر زیات خوشاله يم چې د ما ارمان پوره سوید سه پاکستان سوپ لیگ کې زلو به تر سره کومه د وای بابر اعظم سه د پاکستان ټیم ملي ټیم کیپټن ام ده دا د دا وای ز ډیر غټ مینوال د بابر اعظم ما, ما, ما او ز ډیر زیات خوشاله يم چې د ما کیپټن د او ز به اغه ډیر څه زده کمه هم دغه سه کو خوا وختو کې به شاهد خان افریدی په افغانستان کې ډیر زیات مشوره او خننن سبا بابر اعظم سه کوم د په افغانستان په کابل کې انې پر ټول افغان افغانستان کې بابر اعظم ډیر زیات مشورې دا او ډیر د افغانستان د غزوان نسل سکوم د بابر اعظم ته ګوري او غوړې سي دي بابر اعظم غوندې بولنګ تر سره کیتا سې دي په حق لار باندې سره نظر له خپل نظر لاندې مصر په کمنٹ کې اتمان شریک کړي د نن له و بازار تاسو ته د آی پی ایل په اړه خبردار کوم چې د هندوستان رساینې دغه خبر راوټل کړي چې د آی پی ایل دغه بکیلو به سې کومې دي دغه نن 9 سپتمبر باندې شروع کیږي او همدغه سې 15 اکتوبر پورې به دوام کیږي یعنی هندوستان دغه پلن نیولې د آی پی ایل بکیلو به نړیوال جام کپ شروې ز ورډ کپ سکوم د آخره مخکې په هر حال کې په هر سہولت کې ترڅرې کې زقدرې یو څیر ته منګه په دغه وخت کې دغه لوبه ترڅرې نکړي نو دغه به منګل پاره دی دیو یاو نه ډیر زیات تاوانونه به مونږ وکاو د مونږ اې پی ایل لیکس یاو یو نو مې دا په نړول هسته باندې ډیر زیات مې نوال لدی کچیرته مونږ په دغه شرایطاتو کې اې پی ایل تر سره نه کنو د مونږ لیکتب په آینده کې ډیر زیات نقصان ورسېږي نو کاينټرنیشنل او بغاړی راځي او کنه راځي خو دغه لیک به اتمن په سپټمبر 9 سم تاریخ باندې شروع کیږي او همدغه سپینځه 15 اکتوبر پورې به دوام کوي یو دغه په دوبه کې تر سره کیږي د نن له هغه د تاسو د افغانان مشورې لوقړی رشید خان په حق لبانې یو خبر درکمه چې رشید خان تیر ورځې د پاکستان راسنوي کې یو بل انټرویو ور کړو ول چې په دغه کې رشید خان بیا دغه خبر ور کړی دا هغه دی واده په حق لبانې دغه و نه پوښتنه وسه له سې تعلیل چې کل افغانان د نړیوال جام کپ وګټي هغه نو ورسته به تواده کېدغه خبره کې یعنی سمره حقیقت د دې په جواب کې ورته رشید خان بیا دغه سې خبره کړې دا سې دغه خبر ما په سې اساس خلکو را جوړ کړای دا تاسو ماته یو ثبوت ese mal کومار ماراکه د سیویلیا مې چاته ویلې یو وایس کلیپ وخایې چې ما چاته د سیویلې څخه سی د افغانانډل وال جام کپ وګټي هغه نو ورسته بزوادو کوم د خبر په جواب کې رشید خان ورته ویلې چې دا اف خلکو ما په سی جوړ کړی دي او ما ایس کوم کیسه دغه خبر نه د ور کړی چې افغانانډل وال جام کپ ګټي بیا بزواد کوم دی وای خو زواد کوم خو په الحال مې اراده نسته دا یعنی yani غواړه مزه کننه سبا وای ز په هر یو لیکه خستل کېګم نو زه غواړه مزه کرکټ وکم درې حاصل کارولسته بز د واده په حق لبان یعنی غوړه فکر کومه امکان لري د ری اثرور کار وروسته کلمه او قسمت کې اغه وخت کې بزه واده وکما په دغه مرکه کې راشد خان دا خبر هم کړی دی چې زه د 52 اوړي د کرکټ سي کوم د دغه تنظیمه الهکر او سلام تنظیمه الهک د پاکستان یعنی په خوانې لوخړه دی وقته د افغانستان کوچمو کتاسي د وای تنظیمه الهک ما باندې نه زیاته خوارې کړي د کني زه وقته خالب په شروري زلوبو کې ماته دی افغانستان د کوچ چ سکوم د دغه راتوي سي ته د شروري زلوبو لوخړه دی 52 اوړي دلوبو د ټیسټ لوبلوخړه نه خو کلس تنظیمه الهک ته ما بالنګ وکه تنظیمه راتوي سي سبانه دان تیار کا هغه وخت کې منګازم بوبې سره لوبې ولې یعنی انزماام په وجبه انځ د افغانستان په 50 او 30 لوب او 10 لوب کې لوبيګمایو انزماام ولحکما ته د خبرم کړي د سې ته د شروې لوبون به ترينه لوبغړې د 50 او 30 لوبون به ترينه لوبغړې او همدغه سې د 10 لوب به ترينه لوبغړې او دغه په خو وخت کې کته تاسې سیاسی د افغانستان همدغه د زړه کوچونې سې کوم د لکنه روز منګر رئیس احمد زیدنې له واده د دولت احمد زیدنې له واده د باز نور سي. ګوم دیانه اته ف ماشال دوی یا شفیق ستانګ دې دوی به دا څه ویلې رشید خان منګرا وسته د انزما مل حق ندر وسته په دغه انټرویو کې رشید خان دا خبره واضح کړل چې د انزما مل حق په واجب باندې رشید خان د افغانستان ملي ټیم ته راغله ده په دغه مراکه کې رشید خان به دا خبرم کړي چې زه غواړم له لاهور کرانډر ټیم څخه کوم د دوغې لپاره هميشه زلو به تر سره کوي نه نه تنه په دغه کال کې بلکې آئنده څومره کلو کې د پاکستان سوپليګ لوب په تر سره کیږي نه غواړم چې له لاهور کرانډر سره کنټرکت ختم کومه ده خبرم کړي چې زه کوم یو ټیم ما اول کې واخل زبیا سر ما سره لوبې ګمه د کسنایز హైదراباد ما د غسلورم پینځم کال د سیاغوي سال لوبې ګمه اډريټ سټرايکر څخه بگبېش لیگ کې چې کومه کې سره سم اغوي سره ما بل د غلاتون کال کې مې ورسره کانټریکټ نوایي کا ومدغه سيله هول کړن در سره د مازړه لگے دله د ځنق وړه مسيله هول کړن کچیر تم ز پاکستان سو پلي کې لوبټر سړکوم له هول کړن د لپاره بلوبتر سړکوم کنه بي خې ب ز پاکستان سو پلي کې لوبن تر سړکوم او په دغه مرکه کې رشید خان نوړ ډیر زیات خبره وکړلې خو خاص کړ دغه خبره وکړه چې مغړه مسید ماهنډر سنگ دوني کچیر تف سنرایزس حیدرآباد کې مالوبنه کول نزه ډیر زیات خوشاله او مسید چنا سوپر کینګ کې مې لوبټر سرکل و چنا سوپر کینګ ټیم سکومده ماهنډر سنگھ دونی هغه کیپټان دی یعنی غوړم سه ماهنډر سنگھ دونی دماغ کیپټانی او کیپینګ ته وراره او زب بولنګ تر سره کوم دی وای ماته ماهنډر سنگھ دونی می سواره وخت ماته ډیر خې مشورې راکړل خاص کردہ مشورې راکړل فیلډینګ کې ډیر زیات احتیاط کاوه زکر تر ډیر یو نړیواله سټابانه خل او قاره په افغانستان کې کچړ ته تان فټ سي تاسو ډی ټیم آئنده به شي تاسو میچونه به شي یعنی خپل ځان باندې ډیر زیات پام کوو سي دماغ د ماهنډر سنگھ دونی دغه خبره پزړکه اوس اپوره یاد ده دا. نورم دغه مرکه کې ډېر زیات خبرو کړل خو دغه مین خبرې س کومه ماور کې اوریدل ویله هغه ما تاسو سره شریک کړی دی د نه لوه ب عزت است د افغانستان په خوانای کیپټان ازغر افغان په حق لبنيو خبر درک مڅي د ازغر افغان نږدې مرګ را نه دغه خبر ما تل لا س کړی دی س ازغر افغان خو حاصل کنن سبات شي وینه ودار زهت خفادہ او دغه سويسي ماسر یو زل بیا ډېر شخص ظلم سویده زکه ام دغه سه کار 2009 سم که ماسر ام دغه وسول او په دغه کال کې مصلندړوال چمک پرانزدي سي او ماسر ام دغه زیاتاي کیږي بلکې دغه خبره کې سي مسمر زیات خدمتونه کړی افغانستان ته مسمر زیات لوبګټل دي تاسو د ماده کیپټنسي ري ریکارډ وګورئ سمره خپل کیپټنسي مې افغانستان ته وکړه شروړې زلوبم ام افغانستان ته غټل دي او دغه وخت کې د ما د مهنته او سمره خواري مې سي افغانستان ته کړول هغه ټولو دوی په ګوبا بو نه بوتلله او نارهوال جام کاپ ته ټیم منګه باسو او بل طرف ته دی منګه په جایبان یعنی بل لو قاړې د اولیس دي ما حق خړل کیږي یعنی ډیر زیات خفاده خلاص بځته واست وایم خو دار رسنوي کې دغه څه خبر نښ پرې زکه تاسو خبرې افغانستان کې کچیر ته کوم لوبغړی د افغانستان کرکټ بورډ خلاف یا دغه څه کوم خبر خپور کې دوی به افغانستان ډیر سخت اکشن وربني اخلي خو یو خبر به زه تاسو کوم سیازغر د کپټنسینه څخه لن سي لری سوې ده نو ډیر زیات خفاده بن الوب ذاته افغانستان ځوان لوبقړی ځاو رحمان اکبر په حق لباني او خبردار کما سي ځاو رحمان اکبر خپل اوليني لوب په انګلند کې تر سره کړل ساده 500 اوړې زلوب ولا الان کې دغه لوب په خپله ځاو رحمان اکبر ټیم دی او به له خو په دغه لوب کې بزته واست وایما سي ځاو رحمان اکبر خپل ټیم لپاره زبردست بولنګ ننداره تورند کړی دا په دغه لوب کې ځاو رحمان اکبر پلس او رو کې څلوي خرانځه ور کړې دي او د دی مقابل ټیم درې مهم لوبغاړي اوټ کړې دي هلال کې د دې د غنور بالانو خبالنګ تر سره نه خو دې منګه مختار زه او رحمان اکبر نه سيزوان لوبغاړي د 500 زلووب او د ټیسټ لوب ب بهترین لوبغاړي ده او په انګلند کې خپل ځان ثابته کړي چې د خپل ټیم لپاره درې لوبغاړي اوټ کړې دي